أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر؟ ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. رمضان المبارك بركتنا ورحمتنا ومغفرتنا جهنم ندى أزادي عظيم مياش اختتام ترب تروانا ده د سبانا د دنیا د عالم اسلام مسلمانان پاغي کې ډیر خوش قسمت هغه با د میاش کې چې خاص یو عبادت دی چې اعتکاف وي دا غي د پاره با کینی وي د الله د بندګۍ د پاره او غي به ځانونه د الله په کورونو کې بندګۍ د الله د عبادت او د الله رب العالمین د بندګۍ د پاره او بل پدی اخیری عشر کی د ټولو نه یو لوی نعمت چې پدی امت باندې شوه ده اغا د ليلة القدر شپه ده او دا غي عبادت چې الله سبحانه وتعالى چاته نصیب کی کم خوش قسمت انسان ته الله رب العالمین دې موږ ټولو ته نصیب کی. نو حدیث کې راځي دی انسان ټول پټول خیر اغا حاصل کړو او چې څوک د دینه محرومه شو دا د ار خیر نه محرومه شو، ځکه دا هغه بدقسمته انسان دی چې په ټول کال کې یوه شپه وه او د ده په ژوند کې راغه او د په هغې کې هم عبادت ونه کړو، نو د ده نه غټ بدقسمته رشته دی. او دا شپه په آخري لسو شپو کې ده او په لسو کې بیا په طاق شپو کې ده. او د الله نبی موږ ته فرمایي دا ولټوئ، دې پسې وګرځئ لکه یو سړی چې په یو قیمتي سیز پسې ګرځي. منه ځان به کړی ستړی کېږي بم، بې خوبه کېږي بم، خو دا کار به کوي نه، د دې د عبادت لپاره ملا وتړئ. او ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي اذا دخل العشر الاواخر من رمضان، چې کله به د رمضان د اخیري لس شپې داخلېدلې چې دا به د سبا شپې نه داخلېږي. سبا ورځ چې انشاءالله تیره شوه نور ډوب شو، نو دا شپې به سبا نه سټارټ شي انشاءالله. نو د الله نبی صلی الله علیه وسلم به داسې کار کوو چې احیا اللیل، ټوله شپه به یې رڼوله، وشد المئزر وملا به کلک وتړل، کمربند به مضبوط کړو د الله د عبادت لپاره به ځان تیار کړو، وايقظ اهله او خپل کور والا به خوب ته نه پرېښودل، هغه به را بیدارول، را پاسول به د خوب نه چې پاسېږي د الله عبادت وکړي. دا لس شپې خو الله په قسم خوړلې، دا خو څه وړې خبرې نه دي چې الله رب العالمین فرمایي والفجر وليال عشر، قسم دې په وقت د فجر او په لسو شپو باندې. اگر چې بعضي علماوي چې دې لس شپو نه مراد د ذوالحجې اولنۍ لس شپې دي، خو ابن القيم رحمة الله عليه فرمایي زاد المعاد کې صحیح خبره ده دا چې دې نه مراد د رمضان المبارک اخري شپې دي. د دې عشری بارک هم صحیح حدیث راغلی د رمضان اخیری عشره، او د ذوالحجې اولنۍ عشره کې هم صحیح حدیث راغلی قرآن و سنت نه ثابت. خو فرق و دا دی، امام ابن القیم رحمت الله علیه عالم سړی علمی خبرې کوي، هغه انگا و بنگا خبرې نه کوي پزل. هغه وی ګوره د رمضان شپې غوره دي
او الله په دې شپو کې یو شپه مقرر کړی چې ته لیلۃ القدر ویلې کېږي. نو دی وجه نه دی نه مراد دا اخیری لس شپې دي د رمضان المبارک چې الله په قسم کړی، او د ذوالحجې چې کوم اولنې عشره ده د هغې ورځې غورې دي. ولې؟ ځکه په هغې کې حج ادا کېږي، څه ادا کېږي؟ او حج د ورځې که د شپې د ورځې د هغې مناسک ادا کېږي. هغه ورځې دي هغې ته الله ایام ویلي. قرآن او حدیث کې چې وګوري ایام راځي، ایام ورځې، او د رمضان چې اخري عشره ګوري لیالي راځي شپې. لهذا دا لس شپې چې الله تعالی پې قسم کړی سورت فجر کې، دا د رمضان المبارک اخري لس شپې دي. او په دې کې هغه یوه شپه چې کوم سورت ما ولوسته، سورت القدر. سورت القدر کې الله رب العالمین فرمایي چې انا انزلناه فی لیلۃ القدر. یقیناً دا عظیم کتاب دا قرآن مونږ په لیلۃ القدر کې نازل کړی، د قدر په شپه کې. او بیا الله فرمایي وما ادراک ما لیلۃ القدر. ما ادراک د دې لپاره ویل کېږي چې یو څیز ډیر لوی تا ته څه پته ده، تا له څه څیز خبر درکړی چې لیلۃ القدر څه شی دی. قرآن کې چې کوم ځای کې ما ادراک راشي وروستی ولا حال ویلې، او چې ما یودری کراشي وروستی حل نه ویلې. دا نقطه ده په قرآن کې. نو دلته وروستو حل ویلې دی، دا څه شی دی؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر. دا د قدر شپه د زرو میاشتو نه غوره ده. زر میاشتې چې ته هره شپه راپاسیږي او د الله سبحانه وتعالی عبادت او بندگی وکې، او دا شپه په دې کې راپاسیږي بندگی وکې، نو برابر نه خیرون دا پې د پاسه کېږي. دا یو شپه دا تې غوره کېږي. نو زر میاشتې اول زما ستا ژوند نه دی، ځکه دا اوس د پاسه درې اتیا کاله شو. درې اتیا کال ته سړی رسېږي، دی وخت بیماری نه دونه ډېرې شوي، مزغوی کار پرېښی، شپېته نه سړی واوړي. د څلوېښتو کالو ځوانانو شوګرونه دي، بلډ پریشرې دي، بیماری نه پاتې. لا درې اتیا کالو ته ته رسېږي، او ته دې روغ جوړې، ته دې درې اتیا کال عبادت وکړي. که د چا بالفرض دومره ژوند نه مشي که نه درې اتیا کاله، هسې مثال وایي. نو دا څه خو ماشومتوب کې تېر شو، څه په ځوانۍ کې او په غفلت کې تېر شو، څه پتې په چکرو کې وباسه، او نیم ژوند خو په خوب کې وباسه، پاتې څه شو؟ تا سره پاتې څه دي چې ته پکې عبادت کې؟ دا ستا د عبادت دا ټیمونه راغونډ کړه، دې نه به څه جوړ شي؟ څه معمولو غندې شي. او تا ته په یو شپه کې الله پاک دومره عمل لیکي چې څه د پاسه درې اتیا کاله ته عبادت کې، او صرف د یو شپې د تکلیف د وجه نه چې ته دا خواري وکې، او هغه خواري به تا ته اله ملاوېږي چې د الله سوانه شپې به روڼې. ځکه هغه په دې لسواڼو شپو کې ده، د الله نه بوی دې کې لټوئ، دې کې لټوئ مانا ده د لسواڼو شپې عبادت وکئ وکئ وکئ. ابم پکې راشي لیلۃ القدر بل ځای کې نه، همدې کې ده پکې به راشي. دې وجه نه به د الله نبی صلی الله علیه وسلم ټول کال دا معمول نه و د الله د نبی چې ټوله شپه عبادت کړي، ځکه د الله نبی به خوب هم کولو او د شپې به عبادت هم کولو، سیوا د دې اخري شپو د رمضان نه چې دې کې به نبی علیه السلام خوب نه کولو. دې کې به مکمل شپه روڼوله د الله په عبادت کې، د الله رب العالمین په بندګۍ کې. په کار ده چې مونږ اوسه پورې رانه ښه ډېر غفلت او کوتاهي وشوه په دې رمضان کې، او لګې دی کی هیچا هم د عبادت دپاره ملا ونه تړل او نه اراده کړې ده الا ماشاء الله، مګر چا باندې چې الله رحم کړی. نو دومره خو سړی وکړي که نه چې اوس اخري شپې پاتې شوې، او دارې د ژوند اخري رمضان یې بیا، او بیا دا مقام نه راځي. نو په کار دا ده چې انسان د دې مواقعو نه فایده واخلي، او د لیلۃ القدر دا عبادت ورته میلاو شي.